چې په اسمان دي سور دې دی خورا روان دې حسین ابن علی ازار وکړلو د اسنرا پرې وتلو رکاب کې خپن خطیدا اس منډه باندې روان دې او دا ظالم ځان سره راکاږي لاستی نه پاتې شلو غوتی نه پاتې شلو سرتی نه پاتې شلو ټوټه ټوټه د کربلا په میدان کې اسمنډي وای خپې چې کم دې خپل خیمه ته ورسولې او ابن جوز دې چې کم دې دلته مردار شو ختم شو عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنهما د مدینه منوره گورنر را وغوښتو هغه ورته ویل داسې چل دی چې حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما مبارک څه فیصله وکړه زما به ماغه فیصله وي حسین ابن علی رضی الله تعالی عنه مبارک را وغوښت هغه ته ویل چې داسې چل دی چې تا ته پته ده چې حکومت یزید ته پاتې شو او دته خدا سي خطر علی ګلو یزید ورته ویلو چې تاسو ورته مو وای چې امیر معاویه رضی الله عنه وفات شوه دا سي ورته نه وای حسین ابن علی او عبد الله ابن زبیر ته وای چې امیر معاویه بیمار دی رضی الله عنه او هغه په خپل جون باندې یزید امیر منتخب او تاسو ته پیغام دی چې د یزید په لاس باندې زما په لاس بیعت د یزید په لاس بیعت حسین ابن علی ډیر خيار هغه اندازې چل دی چې دا کم خط چې د امیر معاویه رضی الله عنه خط نه دی د امیر معاویه خط زړه خپې جنم رضی الله عنه دا خط هغه نه او عبد الله ویل چې داسې چل دی چې هغه اندازې چل دی ویل چې داسې چل دی چې او عبد دا خط هغه نه امیر معاویه ډیر لوی او خيار او ماما د ټول امت د جناب رسول الله دی اکلم داسې نه کوي امیر معاویه رضی الله عنه مبارک ډیر لوی شان خاوند یزید او داغي په کابینه کې داسې صفاتی چې هغه زما خوښ نه دي دا خد امیر معاویه نه دی ځکه صحابه د رسول الله د دین وړاندې امیر المؤمنین سیدنا علی المرتضی رضی الله عنه چې زما پلارو زما پلار د چانه په دې خبره بیعت نه دی اغسته چې زما په زوی باندې تاسو راټول شي او داغینه وړاندې سیدنا عثمان ذی النورین رضی الله عنه امیر المؤمنین دی هغه د چانه په زور باندې بیعت نه دی اغسته چې زما د زوی نه تاسو داغي حکومت ومني او داغینه وړاندې سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه چې کلا د ظالم د خوانه په خنجر او لګیدو بدن نوین روانه وي نو سیدنا امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی الله عنه شورا را جمع کړه او شورا کې اهل علم اهل رای لوی خلق کینول او ورته ویل تاسو زمانہ بعد با په خپل کې یو مخلص انسان انتخاب وکي چې کوم تاسو ور باندې اتفاق راغی په هغه کسانو کې زما د زوی نه مرای واخلي عبد الله ابن عمر نا رضی الله تعالی عنهما عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهم انا بمرای واخلي لیکن عبد الله ابن عمر با امیر المؤمنین جوړیږي نا زکه دا ډیر لوی بار دی ما یو ډولو زما بچي وړلې نشي فلهذا زدا بار په خپل بچي باندې ناچو تاسو ورته کسان منتخب کړ خو زما د زینم په کې مشوره والی نو عمر رضی الله عنه مبارک هغه تاسو کار کړي نو امیر معاویه خط نه دی دا څنګه نه دی ویلي بس او که خط لیکل شوی داغه د وفات نه بعد لیکل شوی او که خط وی نزوم د خپل پلار او د خپل پلار نه وړاندې د خلیفہ ثالث عثمان ابن عفان او داغینه وړاندې د خلیفہ ثانی سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه او داغینه وړاندې خلیفہ اول سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک
داغي حالات زندگی ما ته وړاندې ده. فلهذا زبدی باندې مشوره وکم. حسین ابن علی رضی الله عنه واپس لاړ. مالا ټیم راک. مروان د دې گورنر کلک معاونو خدای دې غلط مشاور چاته نه ور کوي. دا یو خبره زما وره دا مدرسم چې مونږ چلو خدای دې غلط مشاور مونږ ته نه راکړي. غلط مشاور به مدرسه ورانه کی، غلط مشاور به ریاست رنگ کی، غلط مشاور به فساد جوړ کی. نو دی وجنه مشوره چې اخلي د خو خلقونه مشوره اخلا، هر چا نه مشوره ما اخلا. مروان ورتلاغه گورنر ته وی ورته وی ززان دی غر کو وی ولی وی یاد ساته حسین ابن علی بیعت تیار نه دی تا زمانه مشوره غسته وی و گورنر تابد حسین ابن علی نه فورا سر قلم کړي وی تابا غوجلې وی به دی بار ته ولی پرې خودلو. گورنر ورته مخراواړو ورته اے مروانا پجب باندې ګونشي ما ته ګورا او هغه شونډي چې رسول الله خپل کړی دي، هغه بدن چې رسول الله ځان سره نږدې کړی دی ما ته ګورا او پاغي باندې تور اوچتی دو ته ګورا. وی جبدی ګونګشا ته مال داسې خبرې کې دا خوري غلطي خبرې کې زو حسین ابن علی باندې گزار کول دا ستا سوچ کې څنګه راغلا؟ مروان ورته وی تا ته یزید نه دی لیکلی چې خبره اونه منله قتل کا او ورته وی مال دی یزید اوس زر خطونه را اولیږي لیکن زبا کلم تر په حسین ابن علی باندې وجد نه کوم کار مې سره. حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما لارو دو ورځې بعد به راوغوښت سرنګ چل دیو کو مشوره دیو کړه مرګورو سره ورته یو مال درې ورځې ټیم راکړه. مازیګر چلاړو عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنهما مبارک ته ویل جدا سے چل چې دا خلخ موږ مجبورای او زه خو بیعت زکه نکوم چې د یزید متعلق او د هغې د عملي متعلق هغې سره بعضې داسې کسان دي چې هغوی زما د نیکه د سنت خلاف ورزی نه کوي، په بعضو بدعاتو کې مبتلا دي او زه نشم برداشت کولی، نو زه ورسره بیعت نکوم. عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه مبارک مازیګر چې نور پریوتو اوخه غلی را وېستلا او مکی مکرمه ته راغی. حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما صحابه سره مشوره وکړه او بعض صحابه ورته ویل چې داسې چلو کا چې مکی ته لاړ شه او مکه کې پاتې شه، ځکه تا دلته مجبورۍ خامخا در نه بیعت اخلي ته بیعت نه ورسره کې چې نه کې ورسره مکه مکرمه ته لاړ شه ولته ایثار شه. حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما مبارک د خپل ټول بچو سره راغی، وريرونه ور سره، د مسلم بن عقیل بچی ور سره، د جعفر بچی ور سره رضی الله تعالی عنهما خاندان رسول ټول د مدینه منورې نه را روانېدل. شپه کې د خپل نیکه مبارک قبر ته لاړو، ودرېدو، سلام الوداعي پیش کو او به ویل بابا جانا ما ستا کله او خار نه پرې خودلو، مجبور ایما یو طرف ته ستا هغه نبوي عظمت را باندې دومره اعلی دی او بالا دی او اوچت دی چې ما د یزید بیعت نه پریدي، نو فلهذا بابا جان ازدان رخصت اخلم او زم مکی مکرمه ته. وی اهل بیت مبارکان ټول ماشومان جاری. حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک را روان شو، مکی مکرمی تراغ، مکہ مکرمہ کی صحابہ کرام عبداللہ ابن عمر ور تراغ، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین صحابہ کرام ور تراغ ورتوی اے حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ من خبریو چی تعالی دو کوفی نخطو نرالل، دو کوفی نسو بوجی ڈکی ڈکی خطو نرالل، ہر یو بوجی کی پزرگون خطو نپرات دی، دو کوفی والا خلقوی اے دو علی رضی اللہ عنہ زویا، اے حسین ابن علی زرزر رازا منگتانا بیعت کو تزمن امیر المؤمنین. بعض علماء فرمائی سلویخ زر خطو نرالل، بعض وی دیر زر خطو نرالل،
بعض وی اتل زرختن رال امیر معاویه رضی اللہ تعالی عنہ خبر نه دی چې زما د بچی د لاس داغه گورنران با داسې کوي. امیر معاویه بعض خلق روافض زمونږ د سنیانم دوکا کوي، ډیر خیال کوي. ګوره صحابه دي، امیر معاویه رضی اللہ تعالی عنہ د هغه شان خاوند دی. عزیزانو یو ځلی کعبه شریفی تراغه امیر معاویه رضی اللہ عنہ مبارک د کعبه مبارکی رکن یمانی ګټ خپل کو. علماء فرمایي چې رکن یمانی خپلول نشتا بلکې تقبیل د ید بکې لاس وراکاږي او به لاس کول کې رکن یمانی سره. خو امیر معاویه رضی اللہ عنہ دا رکن یمانی خپل کو وی جړل. مرګری صحابه ور سره دي نو حجر اسد تراغه. حجر اسد مبارک ګټي سلور واړه ګټونه خپل کړل. بیکان مبارک ته حجر اسد مبارک خپل کړلو او د امیر معاویه د سترګونه اوخ روان دي. ملتزم تراغه ملتزم شریف سره سینه ولګولا آغه خپل کو به دروازې تراغه درشل خپل کړلو. به رکن عراقی تلار رکن عراقی خپل کړلو. بیا حتیم باندې راتاویږي رکن شامی تراغه رکن شامی خپل کړلو. یو صحابي ورته پوګ باندې لاس کې خودو ورته ویا امیر معاویه من خو رسول الله داسې لیدل نه دی، من ابو بکر صدیق داسې لیدل نه دی، من علی المرتضی داسې لیدل نه دی، من عمر فاروق داسې لیدل نه دی. تا د بیت الله سلور واړه ګټونه خپل کړل. ولی دا سنت دی ورته او فرمایل نا نا نا. یو ځل سرداری کونن جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زمن قوم را تنگ کړلو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک می دی طرف تراغه. حضور علیہ الصلوۃ والسلام میں رکن یمانی سره وصل لیدلو ډډه ورته والوا. نو ما دازه زکه خپل کړلو چې دې سره بدن د رسول الله لګیدلې. او بیا کافرانو په زور راوړو زمون خاندان او مشرکانو. نبی علیہ السلام هغه حجر اسد ته لاړو چې په خپل لاس مبارک لګولو. نو نبی علیہ السلام هغه ته اشاره واړوله دې د پاره چې دی خلقو ته خبرو کې او د ځان نه دکه کی. نو د نبی علیہ السلام بدن مبارک دې سره لګیدلو. نو ما زکه دا خپل کو په ایمان وایا چې امیر معاویه رضی الله عنه هغه زیخ کولای په کم زیبانی چې د امام الانبیاء بدن مبارک لګیدلې. نو هغه حسین ابن علی دغه د قتل حکم بکای. د دینه معلومیږي دا چې روافض باطل پرس خلق دی او دا په امیر معاویه باندې دروغ وایي. امیر معاویه رضی اللہ عنہ مبارک کلم داسې نه دی کړی. د یزید گورنرانو غلطه مشوره ورکولا. یزید دې تر ورسولو چې یزید په دوی باندې حکم وکي. د کوفینا خطونه راغلل حسین ابن علی صحابه او تول چې اے صحابه زما بغیق زما لاسونه زما د بدن ار یو عضو د امام الانبیاء د بدن سره لګیدلې ده. که زه کوفی ته لاړ نشم په ورځ د قیامت باندې به د کوفی مسلمانان زمانی کته وای چې موږ ستانو سیته ویلو چې راشه موږ تانه بیعت کو او د یزید نه نکو. نو زه په ورځ د قیامت باندې به خپل بابا ته سویم. واقعي نور خبره الله ته منظور ده کمال ته قتلای ما ته شهادت راځي. عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما مبارک وته فرمایل ورته وی اے حسین ابن علی یاد ساتان د کوفی والا خلق ستا پلار سره وفا نه دکړي. ستا پلار کوفی والا شهید کړه دے. عبد الله ابن عباس ورته وی اے د کاکا بچوړیا اے حسین ابن علی یاد ساته د کوفی والا خلقو کاغذونه تاثر دي جب او زړه به تاثر ای خطر به دستا خلاف به را اوچتیږي. یاد ساته ګوره توري به استا خلاف وي
امال پرس خلق دے چې لګ مال مګوري به ارس پریدي نو داسې چلوګه چې مو ورځه خلق تاسو سره نه دی ولاړ یو سره چې ستا پلار شهید کی تاسو سره ودرېږي حسین ابن علی رضی الله عنه باندې بہادری خپل غالب وا زدا خبره بار بار کوم شاه ولی الله رحمت الله علیه یو تدبیر دی یو تقدیر دی تدبیر د حسین ابن علی یو تقدیر الهی د حسین د پاره بلو الته چې دای اور رسول بهر حال کربلا میدان نو واقعا بیان کړي الته اوزم د کربلا په میدان کې چا چې جواب بیا د خزور نن په دې باندې خبره کوم رونو ګوره یاد ساتي یو جنگ میدان کې جنگ کول دي یو د جنگ په میدان کې د جنگ نه وړاندې بیکار او بیا د خلخ خزول دي دا ګوره ډیر بد عادت ته الله دې منګه د بدو خبرونه اوساتي خبره غره خبره الله تا محبوب خبره صدا الله تا هغه د چې د الله رب العالمین د توحید دعوت خلق تور کی او الله ته بد او نامنظوره خبره کومه ولا پدې خلبانه کنزل او بدره دی ویل ابن جویز دا یو سړی دی ابن جویرم وتوي او ابن جزیم ورتوي ابن جزی دیر آگئے او حسین ابن علی داسی اکتل مخامخ ارا روان دے دیور توئی چی ای خلق دار روان کا سوک دے دا واقعہ سوک بیانی امام طبرانی رحمت اللہ علیہ دا حیات الصحابہ کان دہلوی رحمت اللہ علیہ چانے تپوسو کو دار روان سوک دے عبد الجبار بن وائل وی علقمہ بن وائل وی رحمہ اللہ وی منگ ولارو دا امام الانبیاء نوسے مبارک دا سواللہ سمیس بوگ مئی زلیگی دا جمیر وزدا دا ظالم آواز کی دا مخامخ سگرا روان دے حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک و تواز کے ورتوی مان پی جنی ورتوی نا وی زد جناب محمد الرسول اللہ دلور بی بی بچے ما د فاطمة الزہرا بچے ما دا ظالم ورتوی اے جہنم انسانا نعوذ باللہ من ذالک ابن حسین علی رضی اللہ تعالی عنہ خیمہ کے پروتے آواز وورے دلو امام زین العابدین آواز ووری دلو زنانو آواز ووری دلو خیمون چغرا اوچت شلا جاری فریاد دے اے خلقا بدبخت انسان خلدی اللہ د جانم د اور نہ ڈک کی دے بارہ کے حضم محبوب پیغمبر فرمائی چی دا د جنت گلان دی امام الانبیاء وی دا دوارا د جنت گلان دی حسن و حسین او دا ظالم وی دا جہنمی دے حسین ابن علی تقار آگئے وی یا الہ العالمین یا اللہ دی بدن ٹوٹا ٹوٹا کا کلچ پا اسبان دی سور دے دی خوارا روان دے حسین ابن علی ازار اکڑلو دا اسنرا پریوتلو رکاب کی خپن خطیدان اس منڈبان دی روان دے او دا ظالم زان سر راکاگی لاستی نپاتی شلو وقتی نپاتی شلو سرتی نپاتی شلو ٹوٹا ٹوٹا دا کربلا پا میدان کی اس منڈی وئی پیچ کم دے پل خیمی تا اور رسولے او ابن جو دی چکم دے دلتا مردار شو ختم شو نبی علیہ السلام نسی مبارک فرمائل اللہ خپل وعد رشتے کرلا دا یو د کربلا پا میدان کی ٹوٹا ٹوٹا د کربلا پا میدان کی د مخالفین نہ ختم شو یاد ساتھائی یو بل کسر آگے حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما مبارک د کربلا پا میدان کی شہید پروتے
میدان کربلا کے دا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ سر مبارک پسے دا عبید اللہ ابن زیاد کسان گرزی وی تاسے اگورے منگتاو دا عبید اللہ ابن زیاد دا دیو خبر در تکوم یاد ساتئی منگ دی مرگرو شاگردان تم دا خبر اکو چھے اے شاگردانو گورے یاد ساتی چھ کل دا استاذ پا طالبی کی بیا دبو نوئی کہ دا استاذ دا خلین دا الفاظ وطل نو یاد ساتا گورے خاتمہ با دی بی ایمان شی گورے دا عبید اللہ ابن زیاد دا پا شام کی سبق ویلو عبید اللہ ابن زیاد شام کی سبق ویلو استاذ دا سے را روان دا سے کشر عمر والاو استاذ دا سے را روان دے طول شاگردان ادر دل عبید اللہ ابن زیاد لگ عمریو دیا لکانو تو خیر خدا صل ادر دل وی جی شیخ راگے مرشد راگے استاذ راگے اغیت ادر دلو عبید اللہ ابن زیاد ورتوی دا پکی دا کم زیادہ راگلی چه او سڑے دی ناس تے استاذ لدی ادر خو یو انسان آگا دے یو انسان منگیو دا فرق کی چارہ ہوستے استاذ تے چا خبر او رسولو استاذ وی دا مخامخ الگ سوگناستے چاورتا ویلے عبید اللہ ابن زیاد وی دا دی پتند کی ماتا دا جہنمینو اثار خکاری دا دی انسان پا مخ کی ماتا دا سخکاری چی دا انسان بد ایمان دولت زان سر نوڑی دا عبید اللہ ابن زیاد دا یزید گورنر دا بصری دے یزید خطرہ اولی گلو چی اے عبید اللہ ابن زیادہ مسلم بن عقیل مراغلے دے حسین ابن علی مرا روان دے تد بصریم گورنر شوی او دا دین بعد دا کوفی گورنر دی مبارک شاہ او عبید اللہ ابن زیادہ لار شاہ حسین ابن علی زما پا بیعت بانی مجبور کا کہ بیعت نکینو آگئی نصر قلم کا عبید اللہ ابن زیاد ویل دا کار زما دے دا کار زما دے حسین ابن علی چکل میدان کربلا کی شہید شو عبید اللہ ابن زیاد سڑی تو لار شاہ دا حسین ابن علی سر ماتا روڑا یو چا دا حسین ابن علی سر مبارک لاس کی نیولے دے را روان دے عبید اللہ ابن زیاد ورطوی لاس کی منیسا ویختون انیسا گرین انیسا و زرن دے روڑا آغا سرے سر پزم کبان دک دی ورطوی اے عبید اللہ ابن زیاد مور دی دربان دی اللہ اجڑئی دا سرما دا رسول اللہ پغی کلی دلے دے ذکر دغی کی نغرزولے شما زبزان قربان کما لیکن دا حسین ابن علی سربرا نسوگ زرن نسینا عبید اللہ ابن زیاد چاہتا اویل ویلا تا دی سرینم سر قلم کا آغا سرے چھ دا حسین ابن علی سری لا سراو سنی سرنی ولے دے عبید اللہ ابن زیاد دا غید خوانے او سر ارازی او دا حسین ابن علی سر چھ دا چاپ لاس کی دے دا غینے سر قلم کرلو دا حسین ابن علی سرم لاندے لاڑلو او دا دی شہید دام سرم لاندے لاڑو عبید اللہ ابن زیاد او چاہتا ہوئی دانی زوالا او دا حسین ابن علی مری کی ورکو ماتے روڑا حسین ابن علی سر ورطا روڑو عبید اللہ ابن زیاد ہوئی ماتد حسین ابن علی سر خائے حسین ابن علی سر آغا سر دے چاور تویلے دا مخامخ چید سر لسم اس رگمی بشان دی پڑکی گی دی ظالم چکر آغا سلام او دا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما پشندو باندی دا سی سوچکی اوالو اگا کس ورطر آگے ورطوی دا کمی شندی چی تا پچکا باندے وخے دا رسول اللہ مبارک کل کڑی دی عزیزانو عبید اللہ ابن زیاد خادم خاص خبر کئی وی ما پسترگو باندی سے اولی دل سمی اولی دل وی چکل دا حسین ابن علی سر روان دے وی دا عبید اللہ ابن زیاد مخیط دا اوری و لمبر آغلا دا اوری و لمبر آغلا وی ما من ڈکڑا عبید اللہ ابن زیاد نستوڑے دا سکڑلو نستوڑے مخت اونی ولا خادم خاص توی تا دا لمب اولی دلا ورتوی بالکل ما اولی دلا اے گورنرا ورتوی خلق تحل موایا دا چی سودا دا حسین ابن علی دا ایمان رناوا
عزیزانو عبید اللہ ابن زیاد تا پتہ اولگی دا چھ تباشما سورسی بعد اللہ رب العالمین ورباندے یو سگرا وستو عبید اللہ ابن زیاد نے سر گزار کرلو دیر سرون پرات دی دا کسوئی چی ما دا حسین ابن علی سر باندی دا دی بی حرمتی کتلیوا وی زب منڈا لارما چاویل دا عبید اللہ ابن زیاد سر پروتے وی زلارم دیر خلق ولار دی دیر مود بعد دا حسین دا مرگ نباد دا شہادت نباد دیر خلق را جمع دی وی عبید اللہ ابن زیاد سر تا وی چی خلق ور جمع شی بیادی خواشی وی ما ول سچل لے ول چیر راغے علی راغے خلق بشاتا راغلل وی زور اغلم ما جماعت اللہ را کئی سچل لے وی چی او خامار دے مار دے رازی او دا عبید اللہ ابن زیاد پا یو سپیگمکی وردننشی او بے پا دی بل سپیگمکی واپس بہر را اوزی عبید اللہ ابن زیاد پا سر باندی اللہ دنیا کے خامار اوالکو عزیزانو ام حکیم فرمائی وی زما شما ما مدینہ منورہ کی اولی دل مدینہ منورہ ٹول اسمان فضا سروا ما اولی دل چی یا اللہ پا دنیا کی سے انقلاب راگے سور ازی بات خبر راگے چی دا اسمان دا سور سادر چکم اگستے دا حسین ابن علی شہادت دا کربلا پا میدان کی شوے دے دا اسمان شین رنگ سور شوے دے وی منگتا دا قیمت خطرہ راغلا او چاچے دا کربلا پا میدان کی دا مسبخین منظر بعد دا حسین سر لی دلیو اگا کسوی واللہ ما دا کربلا پا میدان باندی نور اولی دلو چی اگا تندر اونی ولو او ما پا مسبخین کی دا اسمان ستوری اولی دل دمر تیرہ ور سر راغلا دا اگا خلق و عزیزانو چی چاہ دا الہی کلمت اللہ دا پارا میدانی کربلا پا خپلو وینو باندی رنگڑا عبداللہ ابن عباس خوب گوری طائف کی وہی جڑل را پاسی دو شاگردان تی تپوس کئی اے شیخ یا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ولی جاڑے وی فرمائل امام الانبیاء جنابی محمد الرسول اللہ خوب ترا گئی شیشور سروان شیشہ کی وینا پراتوان دا امام الانبیاء سر مبارک باندے گرد و غبار پروتا ما تبوسک فداک ابی و امی یا رسول اللہ تا سر لاس کی صدی ستا پا سر مبارک باندے گرد و غبار پروتے ما توی اے بچڑیا تا تا پتہ نشتا دے زما بچے پا کربلا کی شہید شلا زد کربلا میدان تا تلے اوما دی شیشہ کی دا حسین او دا حسین دا بچوینی دی امام الانبیاء جللا و عزیزانو ننچ دا خلق ماتم کئی واللہ باللہ دغی خلق حسین ابن علی سر جپا کرے وا اہل سنت والجماعت دا کربلا میدان کی دا حسین ابن علی نشاتا ندیتلی اہل سنت والجماعت دا حسین ابن علی سرا 72 کسان شہیدان شو دا حسین ابن علی نشاتا اگا خلق لالل چاگی تروافظ ہوئی چی دانن ور باندے زان ہوئی عجیب خبر دا یہ لکا زدی پترو باندے او احلم ما سر دی وعد خلافی اکڑا زدی را او گختلم دشمن لدی مخامخ کین ولم لا سن دی اتڑلم دشمن دی را باندې را پری خودو پاگه دی ٹوٹا ٹوٹا کرم او بیتا پا ما باندې سرک باندې زان وخی ہائی یا حسین یا حسین یا حسین بدبختا تا خوز قتل کرائی ما تا خوز شہید کرائی ما تا خوز دخپولا سن تڑلائی ما اس را باندې زان سر وخی وی منگ دی پارے چو منگا خپیو دا خفگان دی ستا پوینو باندی سور شلکا چی سور دی اب پختانے نوی وی خدای دا خفگان ستا پوینو باندی سور کی دا ازار کئی کا نکی دا ازار پہ لگی دلے دے دوی زان پوینو باندی سور کئی او غواری چو منگ با حسین ابن علی یاد ساتی حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما چی کلد کربلا پا میدان کی ادر دو خطبہی کردی دا زدہ اگا خبر کوما چی حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما دا محبت دعوی دارو دا انشاءاللہ سوگ دی دا اہل سنت والجماعت دا سلور امامان و مقلدین دی دا دا اہل بیتو سر محبت ساتی دا دا صحابہ و مینس کی جدائی نراولی
ټول صحابه ټول پټولا هغه د حق خاوندان دي او حق ته رسیدلي دي او الله ته ناراضي دي. دا زمونږ د ائمه اربعه اتفاقی مسله ده.